دا د دوو صنفونو نه ده، یو ته سړی وي یو بل ته ښځه وي. د سړي او د ښځې د دواړو نه الله دا نسلونه روان کړي دي، بچي ته الله پیدا کوي او پیدا کړي دي، او د انسانیت دا ټول نظام په هغوی الله روان کړی دی. ښځه به لمونځ کوي، روژه به نیسي، که مالدار وي حج به کوي، زکات به ورکوي، جنت ته به ځي، او که ګناه وکړه دوزخ ته به ځي. الله اوس ښځه کې نسبتاً په زنانو کې د سړو په نسبت باندې برایه او د ګناه څیزونه زیات دي. او دا ولې؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وی ما د خپل ځان نه پس د سړو په حق کې ډیره خطرناک او د ضرر چې کومه فتنه پرېښې ده نو هغه ښځې دي. ښځې د سړو په حق کې لویه فتنه ده او لوی ضرر دی. دومره د سړو دپاره د ضرر او د خطرې بله فتنه نشته کومه چې ښځې دي. دا زه نه ویم، دا د دواړو جهانو مبارک سردار وی. یو څو جرایم دي د ښځو، د هغې ذکر هم درته کوم او د هغې د اصلاح طریقې هم درته ښیم. لکه یو لوی نقصان، لوی جرم د ښځو ناشکري ده. په سړو کې د ښځو په نسبت ناشکري کمه ده او په ښځو کې زیاته ده. او د هغې به دله یو دوه مثاله د شریعت په رڼا کې درکړم. یو مثال یې دا دی چې حضور پاک مبارک یو ځل وفرمایل، وی ما ته الله دوزخ وښو او په دوزخ کې مې په زیات تعداد کې ښځې ولیدې. وی دا سیبه ولې؟ وی بکفرهن، دا ناشکره دي. نو صحابه ته تپوس کوي، یکفرن الله، دوی د الله ناشکره دي؟ نو حضور پاک وفرمایل یکفرن العشیر، دوی د خپل ملګري د خپل خاوند ناشکره دي. او حضور پاک مبارک په خپل یو مثال ورکوي، وی لو احسنت الی احداهن الدهر، وی که ټوله زمانه دې ښځو سره ښه سلوک کې، ډوډۍ م وله راوړئ، میوې م وله راوړئ، او د جامې او د پیزار غم م وله کې، ټوله زمانه کور دې م وله جوړ کړو، او چې پلار کره د خولې ټکې د خولې نه نیوتې په مخه دې رسولي، او ډاکټر معمولي په سر خوږ شي نو ډاکټر دی په منډه ځغلی، نو ټول عمر ورسره ښېګړه کې، ثم رأت منک شیئا، داسې لږه غوندې غلطي درکې ولیده. شیئا دا طالبان پې پوهېږي، دا تنوین د تقلیل دپاره دی، لږه معمولي غوندې داسې کوټینۍ غوندې غلطي درکې صحیح کړه، نو دا څه وایي؟ دا نه وایي چې خیر دی که دا غلطي وشوه، ته خو ما سره ته ما د سر تاج یې، ما له ډوډۍ راوړې، ما له دې کور جوړ کړی دی، ما له د اوبو خوراک انتظام کې، نه چې دونه غلطي درکې صحیح کړه پوټینۍ. څه وایي؟ وی ما رأیت منک خیرا قطو، اے سړیا تا نه خو ما چرته هم خیر نه دی لیدلی، او یې ښه روز مې دنه نه دی لیدلی. یو وخت کې سړی وي چې دې بلا ته ښه مضبوط هوټل کې وتګ داسې ده که نه، چې دا جامې دې د پلار د کوره راوړي، او دا چې کومه ډکه شوې ډوډۍ دې وخوړه دا د کوم ځای نه راغلی، او دا پیزار دې د چا پخپو کړی دی، او دا چې کم کور کې اوسېږي دا د چا دی، او دا میوې چې خوري دا د کوم ځای نه دي. خو نه ګورې وروڼو وال د ښځو منه دي، ښه داسې ما خوشطبي د سره وکړي. دا ولې ناشکره دي؟ دا زه نه ویم، د دواړو جهانو سردار وي. یا دویم مثال یې وونه، حضور پاک مبارک فرمایي لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاتن، وی یو گاونډی دی د بلې ګاونډی تحفه او خیرات ته سپک نه ګوري. وی اگر که دا یو ګاونډی دی بلې ګاونډی له د چیلۍ د خپې د هغه نوک غوښه ولې ونه لیږي. او بل حدیث کې زلفا محرقا، د چیلۍ د نوک دا سوځېدلې غوښه، دا سوځېدلې غوښه د چیلۍ د خپې به څه غوښه، او چې هغه هم لا سوځېدلي، نو کوئی داسې معمولي شی هم یو ګاونډی بلې ګاونډی له په تحفه کې په هدیه کې ولیږي، نو سپک به ورته نه ګورئ. نو علما لیکي وی دا حکم سړو ته نه کوي چې تاسو دا سپک مه ګڼئ، وی ښځو ته وایي.
وی معلومیږي چې دا د ګاونډۍ د خیرات ته او د ډوډۍ ته او د هدیې ته او د تحفې ته دا سپک دا سړی نه ګوري، دا ورته دا ښځه ګوري. ښځه کې دا یو صفت شته، دی څه پخ کړي او دی څه راوړل او دی سینګ ترکاري پخ کړې ده، دا د خاوند ته ښایي چې ګورې د پخولو والا چل صرف ماله راځي، دا بل چاله نه ورځي. دا ناشکري ده په ښځو کې، د خاوند ناشکره، د خواښې ناشکره، د مور ناشکره، د پلار ناشکره. دا ناشکري ده، دا پکې یو عیب. حالانکې داسې بیبیان هم تېرې شوي دي چې هغې به په دې کې د ډېرو سړو نه او د ډېرو خلکو نه په شکرګزار شکرۍ کې مخکې دي. اوس نبي علیه السلام فرمایي وی ښځه به د خاوند تابعداري کوي. یو حدیث کې راځي وی کما حکم کولی چاته یو انسان ته چې بل انسان ته سجده وکړي، سجده ما سوا د الله نه بل چاته منه، حکما دا حکم کولی یو انسان ته چې د بل انسان سجده دې وکړي، لامرت النساء ان یسجدن لازواجهن، نو ما به دې ښځو ته حکم کړی چې خاوندانو ته سجدې ولګوي. دومره د خاوند حق دی په ښځو. زنانو کې یو لوی نقصان دا دی چې دی ناشکره دي، ناشکري پکې زیاته ده. ته خاوند به شکریا ادا کوي نه نعمت، ناشکري به نه کوي. په ناشکرۍ الله خفه کېږي او په شکریا الله خوشحالېږي. دا یو صفت. دویم نقصان په زنانو کې څه دی؟ دویم بې ستري پکې ډېره زیاته ده. دې زمانه کې تاسو ګورئ ښځې بربنډې ګرځي که نه ګرځي؟ نری لباس، مری ښکاري، سټ ښکاري، د سر ویښته ښکاري، لاندې خپې ښکاري، پنسي اوچتې کړي، لاندې ټولې خپې ښکاري، بې ستري. په دې بازارونو کې په دې مارکیټونو کې وګوره حیران به شي. دا دومره بې ستري ده په ښځو کې. دا ټوله ګناه کبیره ده. یو ګناه کبیره نه ده، د دې خپل هم ګناه کېږي چې دا کم سړي ورته ګوري د دې ټولو سړو چې څومره ګناه چې د دې برابر د دې ښځې مشوه. راشه د دواړو جهانو مبارک سردار سوی حضور پاک مبارک فرمایي وی ښځې به هم خوشبو پورې کوي او سړی به پورې کوي. سړی به کومه خوشبو یې پورې کوي؟ سړی به هغه خوشبو یې پورې کوي ما ظهر ریحه وخفي لونه، چې رنګ یې نه ښکاري بوی یې وي. بوی پکې وي، رنګ یې نه ښکاري. رنګ والا خوشبو به نه پورې کوي. په مخ به پوډرې او په مخ به دا څیزونه میزونه نه پورې کوي. او د ښځو خوشبو یې څه ده؟ ما ظهر لونه وخفي ریحه، چې رنګ یې ښکاري، خیر یې په مخ دې رنګ پورې کړي او په تندي دې رنګ پورې کړي او په لاسونو دې پورې کړي، خو چې بوی پکې نه وي. ولې؟ ځکه چې دا بوی کوي نو د خلکو هغه توجه ځان ته را پیدا کوي. او کومه ښځه چې د کور نه بار وځي، نبي علیه السلام فرمایي برقه کې به وځي، یدنین علیهن من جلابیبهن، قرآن شریف کې فرمایي غټ څادر به په سر وي، برقه به په سر وي، هله به د کور نه بار وځي. وی ولې ښځه چې د کور نه بار وځي نو شیطان یې خلکو ته راډولی کړي، استشرفها او خلکو توجه ورته را پیدا کړي او سړي ورته را مایل کوي. نو کمې ښځې چې په داسې حالت کې وځي، کمې ښځې چې په داسې حالت کې وځي چې دا داسې شکل جوړ کړي چې جهانو سردار فرمایي دا زناکارې ښځې دي، دا د جهنم خشاک دی، د جهنم خشاک زناکارې ښځې، بې ستري پکې ده، بې بنایه. او درېیم لوی نقصان یې څه دی د ښځو؟ د دې نه علاوه ناشکري شو او بله بې ستري شوه، کوم ته چې بې پردګي وایي او بې ستري ورته وایي. او بل لوی نقصان څه هغه دا چې جګړه ماته دی، غیبتونه ډېر زیات دي. سړي به ټول ناست دي، د ښځو صفت دا ښځې ګڼې ښځې به ناست دي په دې خاطر کې. سړي چې ناست دي یو به لګي خبرې کوي، ټولې به ورته غوږې ښودي. د سړو دا صفت دی. پنځه سړي دي، شپږ سړي دي، یو به خبرې کوي نور به ورته غوږې ښودي. او ښځې چې لس یو ځای شي هر دوه لګي چغې جوړي، ځان له دوه بیالې لګیا دي، هغه دورې دوه بیالې لګیا دي، هغه نورې دوه بیالې لګیا دي، هغه نورې دوه بیالې. او څه به وایي؟ څوک به د خواښې غیبت کوي. انګور د چا غیبت کوي؟ د خواښې. او خواښې چې بلې بوډۍ سره یو ځای شي د چپېزې، هغه د انګور غیبت کوي. که ټول انګور ورته لګیا او دا بیخ یې وځي، بیخ به دا خدمت که نه، خو دې ته نه خپلېږي، خواښې ته نه خپلېږي، به د هغې غیبت کوي. دا قانون دی. بس دا غیبت په ښځو کې لوی مرض دی.
او غیبت څونه خطرناک بیماری ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د غیبت داسې مثال دی لکه پردی غوښه چې دی خوړی، د مسلمان غوښه دی خوړی. او غیبت چې لکه مسلمان وکړه نو تا خپل ټول قبول شوي ثواب هلته وبخه، دومره خطرناک شی دی. نو د غیبت والا یو جرم او د غیبت والا ګناه دا په ښځو کې شته. نورونو ښځو ته به بهترین اخلاق ښایو، ښه خوی به ورته ښایي، ښه اخلاق به ورته ښایي، نبوي اخلاق وښایي د خپلو. ماسخوتن چې تاسو د کېږئ نو د دین کتابونه ډېر زیات دي، خصوصا د مولانا شرف علي تانوي رحمت الله علیه یو کتاب دی زما ډېر خوښ دی چې هغې ته بهشتي زیور وایي، او د هغې په پښتو کې هم ترجمه شوې د جنتي کالې ورته وایي، پښتو کې د جنتي کالې وایي. دا راوړی ښځو ته کښېني چې هغه ګوري. د ښځو دپاره مکمل دین پکې ځای کړی دی، مکمل. او که کومې ښځې له پښتو نه وردي اردو نه وردي نو چې به بې ضرورته خبرې کوي نو بیبي ځان ته ماسخوتن کښېنوه او یې اورېږه دین یو خبره درته کوم. دا به هسې دې ورته قسطوار شروع دروازې ورته لږ لږ مونځ ورته ښایي. ښځو له ګورې مونځ هم نه وردي، قرآن شریف تلاوت هم نه وردي. په دې لاره چې ځي چې کوم سپین کاڼي اینې چپ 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 چپ، کله به خولې لا داسې وړي او کله به تندي له یا خدایه دا سپینه ګټه د نیکبخت دی. هلته چې د اونې څانګه وړقي چپ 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 په لاره ځي. بیت الله شریف تاسو لاس چې دا ښځې چې کومې تللي دي هر ګوټ ته یې لاسونه چپ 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 چپ. که حجر اسود ته مخامخ شي خو د ټیک ته حجر اسود نه مخامخ خو چې کوم ګوټ ته چپ چپ چپ، او که صفا ته خیږي چپ چپ چپ، او که مروه ته خیږي او که چې ته په لاره هغه شیطانان چې کوم د دغه پکې ویني که د هغې ته هم چپ چپ چپ. ناپوهه دي او شیطان پسې کېړی بله وباسي. وي دا شیطان دا د ښځو دا ولې دا د دین نه غریبانان نه دي خبر، اخلاقي نه دي زده او دین نه دي خبر. او کنزل چې کوم کوي زما په خیال چې د پاکستان په ډکشنرۍ کې باغه لغت نه کمې چې دی لور دي تاسې ناشنا لغت راوباسي کنزل مارې پکې بیلې دي. نو دا رونو اوس به راشو الله له څه به کوو دې زنانو سره به څه کوو؟ قرآن نه به راشو. قرآن څه وایي؟ یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان خاوندان. دا د خدای ډېر د مینې لفظ دی. قو انفسکم و اهلیکم نارا، ځانم بچ کې د اور نه، اور ښځې بچیم د اور نه بچ کې. کلکم مسئول، نبی علیه السلام فرمایي کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته. لکه شپونکي له خلکو په پخوا دا ګډې چې یې څاروي ورکړل وي دا سره وه، نو که یو ګډه به ته چې ته شرمخ ماته کړه تپوس به یې ترې کو دا شرمخ ده نه ولې دا چې زما دا ګډه ماته کړه. دقه رنګې به تا نه خدای ستا د دې بیبي او د دې خپلو لوڼو او د دې خپلو خویندو تپوس به نه کوي. نارن د اور نه ځان هم بچ کې دا اهل و عیال هم بچ کې. کوم اور؟ وقودها الناس والحجاره. د دنیا د اور خشاک خو ګیس دی او د دنیا د اور خشاک خو لرګی دی. د هغې خشاک څه شی دی؟ انسانان او کاڼي. علیها ملائکة، داسې فرشتې پې مقرر دي شداد سخت دي لدي غلاظ، د خولې نه هم سخت دي او لا یعصون الله ما امرهم ويفعلون ما یؤمرون. د خدای نافرماني نه کوي چې رب العالمین ورته څه حکم کوي هغه حکم باندې عمل کوي. نو څنګه چې دین موږ مکلف یو په دین، دارنګې زمونږ لونه او زمونږ خویندې او زمونږ بیبیان هم په دین باندې مکلف دي. نن سبا خدا موږ د دنیا په تعلیم پسې څومره ګرځو، منډې ترړې جوړې کړي دي سکولونه او 100 کالجونه، او دې ته نه ګورو. ډېر خلک دي چې خپل لونه په مخلوط تعلیم والا سکولونو کې داخلي. هلکان او جینکۍ یو ځای لګي، هغه سکول کې چې هلکان او جینکۍ یو ځای سبق وي پام کوئ چې دا خپل لونه خویندې هغې کې داخلي نه کړي. او دا په کوم طرف تاسو سر شو؟ قطعا هغې کې مداخله او دین ورته ولې نه ښایي؟ قرآن ورته وښایي، د قرآن ترجمه ورته وښایي، پیغمبر علیه السلام مبارک حدیث ورته وښایي، د هغې ترجمه ورته وښایي. په خپله به دې هم زده کېږي، هغې ته به هم ښایي. ماسخوتن ورته یو حدیث یا د جینکو مدرسې په هغې کې داخلي. دا خلک وایي که نه په دې جینکو پیریان راغله، دا ګوره ټول دروغ وایي. انک انت العلیم الحکیم. دا څه قصې پیسې دي خو دې درته اوس نه وایم. خاوند نه خفه شي نو په ځان د قصده پیریان راولي. په دې مه خفه کېږئ، په دې مه خفه کېږئ. هلک یې خوښي او پلار یې هغه له نه ورکوي نو په ځان پیریان راولي. ټیک ده پیریان حق دي موږ منو. جنات دا صحیح ثابت دي شته دی، په بعضو به وي ممکن ده، په به چې د په سلو کې یو کس دوی
دا نور ټول فردي قصه دي ګور دا هغه شیطانی چالونه دي د شیطان هغه سکیم او سازش دی اوس به ته وایې چې دا پیریان یا دا جنۍ لیونۍ شوه او دا څنګه په دې دم باندې جوړه شوه نو را به شو د دواړو جهانو مبارک سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله کله شیطان ورشي په یو انسان کې ورننوځي نو هغه کې څه بیماري پیدا کړي نو بیا ورته په زړه کې وسوسه اچوي وی فلانکي بوت له لاړ شه فلانکي زیارت ته لاړ شه نو ټیک به شي نو چې دی هغه بوت ته لاړ شي یا هغه زیارت ته لاړ شي نو شیطان تیوځي وګوره وی ټیک شم که نه اوس هم زمونږ خلک ورې داسې کوي په دې زیارتونو مونږ ځان له خپل نومونه ایښودي دا تبې والا بابا دې تبه جوړوي دا ټوخي والا سپیشلیست دی ټوخی جوړوي او دا سرخوږي والا سپیشلیست دی سرخوږي جوړوي او دا ګردو والا سپیشلیست دی ګردې جوړوي شفا ورکوونکی څوک دی او خلقو نه په دې باب کې سبب صرف یو الله شفا ورکوونکی دا بابا نیک سړی چې د ګردو بیمار بشو دی بچا خدای پاک ډېر لوی ذات دا کوم بابا چې قبر کې وفات وکړي سر دم خو اچي او سر تل وځي چې د باندې به سرخوږي راغی چاله به ومن آیاته ان خلق لكم ازواجا مونږ په کوم سوچ کې وعزتكم مشران مختلف نمونه وي خو دي یو زیارت نو بل زیارت نو بل زیارت لا او د دنیا کې څه رواني زمانہ نیکان خلک د حقونو بیان شروع کړه بزرګان دي او وفات داغي قبرون لتلل د شریعت مطابق او داغي باندې توسل نیولم د مقدمن علماء یو طائفه یو ډله وي چې دا هم جایز اگر چې بعض علما ته انکار کوي لیکن قبر له شریعت طریقه باندې تل داغي احترام په خپل دی دی داغي قدر په خپل دی دی هغه نیکان دي صالحین دي لیکن دا بیماری علاج به مدا کوي او دا بچی مې نه کېږي زمونږ د خوا کې په دې ګاونډ کې پخوا یو نو دغه یو زیارت نوم به وانه لما بعضې وروڼو به پیم شي خیر دی نو هغې باندې چا باندې به تبه راله دا پخوانۍ دا د باباجي د ما د خولې خبره ده چې به چا به تبه راله نو به هغه زیارت ته لاړ نو هلته به باقاعده ډولکۍ پروت و نو هغه ډولکۍ به یې غاړه کې واچو او ابه ډنګو او تاوېده به ابه ډنګو او تاوېده به او دا به سندره ورسره وی چې د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کړه دې تبې د جنجاله او ډولکۍ به یې ډنګو داسې به ټیکېږي دا قصې پسې دلته یو شوه وه ماشوم به یې راوست په هغې کې به یې ور دننه کړه سوری شوه وه ګوره نو دا ما ته پته ده که سوری شوه ده نو ماشوم به پکې ور دننه کړه وی دا به ټیک جوړ بشي دا شیطان پکې دننه ننوتي دا چل ورته وښیي اخواتي وباسي ښه نو دا چلو که چې لاړ شه نو پلانکي زیارت د رب العالمین یو غوټه ورکړو نو یو ځای به دې کېږي نو دویمه غوټه چې ورکړي دویم ځای به دې کېږي نو چې درېیمه غوټه دې ورکړه نو څو ځای به کېږي دی نو ته 50 ورکړه چې خدای دې مقرر کړي نه که دلی درکړه زامن څوک ورکوي الله قرآن حکیم کی فرمائی زنوے قرآن کے اللہ فرمائی سنگے دی یہاں بولے من یشاء اناثا چاله نون ورکي ولمن یشاء الذکور چاله زامن ورکي او یزوجهم ذکرانا واناثا چاله لکان جنکه دواړه ورکي ويجعل من یشاء عقیما شان جوړي چې خدای له چا د شان فیصله وکړه قسم دې ک ډاکټر او بل څوک مله بچي نیکان صالحان داغی خپل مقام دی خپل مرتبه ده ډاکټر به تعالی علاج کوي خو جوړو دې نشي جوړو به څوک الله بکي دم بر باندې ځاچو بالکل سنت ته دم اچول خو درې جوړو نشم نه دم جوړول شي جوړي بر څوک په دې دم کې په دې تعویذ کې او دارنګ په دې دارو کې شفا څوک کوي خو په هغه طریقه به موږ د اسباب استعمالو چې کوم تر دواړو جهانو سردار فرمایي نو حضور پاک مبارک فرمایي به شیطان پکې ورننه وي نبی او فلان کی زیارت تلار شي نو چې ال تلار شي شیطان تیوزي به ګوره چې عالم ټیک شوم نو بلتم وي نو دې کور نه بیا आवाज کوي چې دلته په سر دل راشي نو کور نه आवाज کوي پیر بابا را ورسېږي وای کنه وای خصوصا دا بوډاګانې ښځې لري دا جورابه مخ کې نیولې دی دا کپه خوله پیر بابا را ورسېږي او کاکا صاحب را ورسېږي دا را رسېدل د الله سره تعلق لري دا غیب علم چا سره دی الله سره دی تا نه هغه څه خبرېږي نیک بخته یو 2 رکعاته نفل وکړو پیر بابا پسې وبخا
یو 2 رکعاته نفل وکا وې ثواب کاکا صاحب ته ورسه یو کیلو روجي پخې کا او ثواب پیر بابا ته وبخا کاکا صاحب ته ورسه او خدای دې ثواب ورسه وردا صالحان خلق دي پیر بابا چې کم نقش قد کار کړي پاغه نقش قدم لاشه کاکا صاحب چې کم کار کړي پیر بابا په کوم وجه دې لوی مرتبه ته رسیدلی وایا د الله په عبادت کاکا صاحب ته چې د لوی مرتبه ملو د پسور ته ملو شوی دا د الله په عبادت نو هغه طریقه یو نه اختیار یعنی چې غوي جوړې کړي دا شیطانی اثرات وسوسې جمعې پر ورځ باندې قبرونه شمه وړل شریعت کې چورلټ ګناه ده شمه څه لپاره وړي زیارت څه ضرورت دی پکې چې د صحابه او نبی رسول الله قبر مبارک شمه وړي چې د تابعینو د صحابه کرامو قبرونو له شمه وړي دي ایو کس پکې زین هم لیدي کانه راغشت دی د زیارت زه ورته مټه مکله کو نه مې دا څه کې جنازې نه را روان یاره سه اوس ما ته پته نه کیږي څه مقصد وخو وی سبق مې نه دکې سبق مې نه دکېږي نو دا راته چایو چې دا 2 کانو باندې بوټه کوا نو جب به برابر شي خدای خبر نور تنیم خبر خو ما ته دا ټکی وي مې دې خوا کچې په دلوټه کوم چې ټکیږي او کنه ټکیږي دا خبره دا شوبه دا شیطانی وسوسې دي ګوره دا کار مې وشو نو زبدم او زبد دا کوم دا ګناه کوي ایرونو دا الله نزدېکت په هغه طریقه کې چې کومه د الله او د رسول طریقه ده په کومه طریقه چې ما ته الله خولي او ما ته د الله رسول خولي ده چې په هغه طریقه روان شم بس دا د الله د تقرب او د نزدېکت نه خله او هغه طریقه مې نه استعمال کړې په بل طریقه نه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خطرناک ګناه او ډېره د گمراهۍ سي هغه ته بدعت ویل کېږي بدعت څه ته ویل کېږي من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد نبی علیہ السلام فرمایي چې زما په دین کې چا یو نوې کار جوړ کړ د خپل ځان او دا وایي چې دا د شریعت شی دا د پیغمبر نه ثابت دی دا د خدای نه ثابت دی او د پیغمبر او د خدای نه ثابت دی او تا د ځان یو شی جوړ کړ اگر چې د ثواب په نیت کې د ثواب په نیت کې دې ته بدعت وایي کل بدعت ضلاله هر بدعت گمراهی ده وكل ضلاله فی النار او هر گمراهی دا غي ده اور زه به مثال درکړم د ماښام 100 رکعات دي ما ته وایي درې اوس که یو سړی ویره یو به په زیات څه لنډې بونډې مونځ کوو 2 شو 3 رکعات شو دا یو شفعه دی پورا شو دا نیمه دی یو دی نیمه شو یو نیمه شفعه شو دا 3 سله کو سلور به کو کنه الله به خوشاله کو نو تاسو وای ثواب په ځای ګناه به شي که ثواب به ملو شي ولی د پیغمبر خلاف شي بس لوی خبره ده الله او د رسول تابعداري ده کته دا کانی ولي په دا دیوال باندې نو څه چلو شیطان خو په نه لګي سو شو کلاو دیو شو لیکن لوی خبره د پیغمبر تابعداري ده عبادت هغه ته وای شریعت هغه ته وای چې هغه کې د پیغمبر تابعداري هغه کې د الله تابعداري او کته د نیکه پنیت تاسو کارو کې چې هغه کې د الله او د رسول تابعداري نه دي ته بدعت ویل کېږي دا غټه گمراهي ده بدعتي د خدای په نس لوی گمراه بدعت د سنت او مقابل له د سنت او مقابل کار باندې کې شریعت هغه ته وای دین هغه ته وای دام ګوري شیطان درته وای نن درته دا خاون په خزا او دا غیر دین بني د ثواب په نیت په درته وای دا څو کا شابه ثواب بدیو شي مړه ثواب بدیو شي شابه تکلشا نو ته به چې خدای پاکه دا زیارت دې کنه او دا شمه ولې یو سمړه ثواب بدیو شي نیک سړی قبر به ډولی شي کولې بشي د نیک سړی قبر ډولې نه مالګه یو څه په دا زیارت کې کېده کنه رحمتونه په وریږي نو ته به وخره د رحمت مالګه به وخره ګوره شیطان د تزله کې دا نیک سړی دی کنه او ورشه دا غلا په راواله په دې خو بلا رحمتونه وریږي او په دې مخې ممګه او په دا سرې ممګه دا شیطان درته خوته په دې دا شیطان جټکې درکې کته وی یاره کدا څه مال په دې قبر د خدای رحمتونه نه وریږي په دې مالګه مو ورید او په دې غلا په مو ورید او په دې کانو مو ورید دا بزان پورې مګم کنه نه دا نه پیغمبر کړی د پیغمبر مبارک نه لوی شخصیت بل څوک نه دی شوی صحابه دا قبر سره داسې نه ده او د صحابه نه لوی مخلوق په مقدس مکه د پیغمبر نه پس بل څوک نه دی تیر شوی تابعین د هغه قبرونو سره دا چل نه دی
او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته منع کړی ته په قبرونو به ډیوې نه بلای دا منع ډیوې به نه بلای او قبرونه به نبی علیہ السلام د قبر د پوخوالي نه او د چونه کولو نه منع کړی نو چې ما ته پیغمبر وي مې کوه او زه یم نه مړه برکتونه پرې نازلېږي نو زه به خپل سوچ ته ګورم د شیطان دی وسوسې ته به ګورم چې د پیغمبر تابعداري به کوم وایم تابعداري به پیغمبر تابعداري کې ګټه بل څه کې نشته هلته چل نن سبا داسې خلک بعضې راوتلي د پیرې دعوې کوي د پیرې خلک د دنیا ولې بربند ناستي بربند جامع مکمل استی وي نه کمیس ته نه پرتوشته ننګا سے ننګا سرکار نوم یې ننګا سرکار دی بربند بابا ننګا سرکار معنا پښتو کې څه دي بربند پیر بربند بابا دنیا والا روان څوک دي څوک له پچا چاله پچا ډب ورکوي او چاله پملا ډب ورکوي او خلک وایي چې خدای ته رسېدلی هلکه ولې خدای ته ورسېده دی خو مونږ نه کوي دی خو مونږ په مانځو نه لیده مړه وایي ته څه پوهېږې دی خدای ته رسېدلی دی د مونځ ته ساجد شته بغیر د مانځه او دا څه نه زما د په ذات ته خدای قسم وي که خدای ته ورسېده نبی علیہ السلام فرمایي من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر زه خو نه وایم چا چې قصدن مونځ پرېښود د کافرانو کار بلکې احمد ابن حنبل دا معنا کوي چا چې قصدن مونځ پرېښود کافر شو نو پیغمبر وایي د کافر کار یې وکړ پیغمبر وایي کافر شو پیغمبر وایي د کافر امام صاحب وایي نه کافر کېږي نه خو د کافرانو عمل یې وکړه کافران مونځ نه کوي هغه عمل یې وکړه احمد ابن حنبل وایي شافعي صاحب وایي نه وایي کافر شو نو ما ته پیغمبر وایي دی کافر شو ته خدای ته رسېدلی دی مونځ ته اجر نشته دا شیطاني چال جی نه که نه بلو د پلانکي له پملا ډب ورکړو زوی یې شوی و که پلانکي دی په شا ډب ورکړو څه چل شوی دا به تاسو له پېښور ښار ناصر خان اسلامی کیسټ هاؤس بیرون کچهری گیټ اشرف روڈ سرای فقیر خان د ناصر خان سره هر ساعت ملاویږي پلانکي دی په شا ډب ورکړو څه چل شوی زوی یې شوی و اسوا صاحب له یو سړی لاړو وایي ما له یو تعویض وکړه چې ما له خدای زوی رایي وایي واده دې کله کړی دی وایي واده خو مې نه دی کړی هلکه چې واده دې نه دی کړی زوی د کمې غواړې نو چې واده مې وکړو نو بیا ستا د تعویض ته پکې ساجد بې واده زوی غواړه موږ دقه سوچ شیطاني سوچونه دي دی بربند دی هلکه دا ولې پیر دی یې ډوډۍ نه خوري متیاز یې نه کوي دلته په دې پېښور ښار کې یو زمانه کې یو کس و پېښور ښار کې و زه په خپله ما ته چا وي چې ډېر نیک سړی ډېر لوی بزرګ سړی دی بزرګ پیران الحمدلله نیکان شته هغه دي چې هغوی د الله عبادت کوي هغه دي چې هغوی چلې وباسي هغه دي چې هغوی تا ته ذکر ښایي هغه دي چې تا ته درود شریف ښایي هغه دي چې ستا اصلاح وکړي هغه خلق دی نیکان اولیاء چې دې ته ته وګورې او تا ته خدای را یاد شي چې ته ورته وګورې تا ته څوک یاد شي الله یاد شي ته ولذي ښکلې ږیره دې پرېښوده تسبیح دې لاس کې وه ذکر دې شروع کړه پیغمبر سره مینه دې پیدا شوه او د نیکۍ لارې درته ښایي داسې اولیا شکر الحمدلله ډېر دي نو په بربنډو پیسې راپاره ګرځي نو ما ته چاوې په دې پېښور ښار کې دی او پاوا ګرځي او چاوې پلان کې زه سکول کې مې لا سبق او چاوې په اوبو د پاسه مې ولید مې ته راشه ملاقات له به لاړ شو د یک سړی به انسان دی چې ورغلمه نو چرسیان ترې راته و یو داسې بوی دی په هغه دوکان کې د چرسو بوی دی چې ما یې خدایه اوس کوم خوا تختم چرسیان ترې راته و چرسونه دي نو خوا کې یو دوکاندار نه مې تپوس موچي سپلو والا مې لکه دا کاکا زبرګ دی یو دا خلک داسې وایي مې ته ګاونډي نو مې دې خو چرس کي او وی دا خلک وایي چې دی او دسمات یې نه کوي ځکه زبرګ دی دی لوی او دسمات یې نه کوي ځکه زبرګ دی تاسو نه تپوس کوم د رسول الله مبارک نه لوی پیر او لوی بزرګ د زمانې او لوی شخصیت بل تیر شوی نو قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي بازار کې هم ګرځي یاکل الطعام ډوډۍ او خپل د انسان چې کومه تقاضا یې هغه هم پوره نو دسماتې چلې صحابو ته هم ښودلې او په خپل هم حدیثو کې راځي کان اذا اراد الحاجة ابعد في المذهب چې او دسماتې به یې کو د کلي نه به ډېر لرې ته
نو کته چې پیر دې ته وایي چې اودس ماتې نه کوي ډوډۍ نه خوري بربنډ به ګرځي نو زم دا خو د حضور پاک طریقه نه ده په دې لعنت ویلې صحابه کرامو ټول اودس ماتې کړي د هغې نه لوی شخصیات بنو هغې ځانونه هم پټ ساتلي بربنډ نه دي ناست او ډوډۍ هم خوړلي په ډوډۍ نه خوراک د چا نه بزر نه جوړېږي په اودس ماتې نه کولو چا نه بزر نه جوړېږي نو ما ته ګاونډي وایي خلک وایي چې دی اودس ماتې نه کوي ما ته وایي د کوم ځای مې زر 400 دی وایي ماخوتن مانځه نه پس نشي راتلی چې هغه د دغه شی درته وښیم چې څونه کوي دا وایي قمقل خلک دی چرسیان ټولو چرسونه سکي نه مونځ شته نه روژه شته روژه کې هم چرس کي نه مونځ شته نه روژه شته ای زما ورونو یاد وساتئ الله به خوشحاله و په هغه طریقه چې ماته الله ښودلې ده رسول الله مبارک چې کومه طریقه ښودلې ده په هغه طریقه کې به الله راضي کېږي او چې ته هغه کار وکړې زه نه ویم رسول الله مبارک فرمایي من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد زما دین کې چې چا یو نوی کار پیدا کړ او زما د پیغمبر نه ثابت نه دی رد دی رد دا به نه قبلېږي دا شیطاني وسوسې کله به راته وایي پلانکي سره علم غیب ورده د غیب علم چا سره دا زمونږ دا وطن ګزاره کوي دا نږدې وطن تاسو یې سند ته لاړ شئ نو حیران به توبې به وباسئ توبې به وباسئ یو سړی و هغه به مونځ اودس نه کوو او ښځه یې نیک او ښځې ورته یې ده خدای نیکبختي مونځ خو بس وایي ما خپل پیر صاحب سره بیعت کړی به مې جنت ته رسوي روجې میاشت به شو هلکه روجې نیکبخته روجې نیسه ما خپل صاحب سره هغې ورته مرشد پاک وایي ما د خپل مرشد پاک سره بیعت کړی بس هغه به ما جنت ته رسوي هغه ته زما څه معلوم زه چې کور کې دلته ډوډۍ خورم دې نه هم خبرېږي زه چې دلته چای څکم هغې نه هم خبرېږي زه چې ما سره خبرې کوې ښځې دی ګورې دا خبرې مه کوه زما پیر صاحب د نه خبرېږي خیره به درته نو دا صفت د چا دی تاسو راته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انی لا اعلم وراء الجدار وی دیوال نه پورې غاړه ما ته پته نه دی الله ورته ښایي دا حضور پاک معجزه ده ډېر څیزونه ورته الله د قیامت علامې هم ښودلي دي او ډېر پټ څیزونه یې ورته ښودلي دي په زرګونه یې ورته ښودلي دي هغې ته موږ د پیغمبر معجزه وایو د حضور پاک معجزات دي نو دا ښځه به یې په سپېړه وواله نیکبخت دی خوله به دې ګونګه شي پیر صاحب د نه خبرېږي که هغه هلته په خپل ځای کې ناست دی او دلته ته ناست دی واپسې خبرې کوې د نه خبرېږي تا نه خبرېږي وی خبرېږي وی زه نه پوهیم دا ښځې هوښیاره وه وي داسې وکړه د پیر صاحب له خو چې د ډوډۍ وکړه رایوله که نه د خپل کور له چې دا کور دې برکتي شي وی دا خو د سړی خوشحاله شو چې د ښځه مې که خیري برابر شو ډوډۍ والا جوړه کړه مریدان یې هم راغلل او دې هم راغلل او چې څنګه راغې نو وریجې والا برابرې کړلې او ښځې څه به پیر صاحب له پخو وی چرګان به والا پخوم وریجې یو غوری کې به یو چرګ پروت دی دا به برابر یو نور ترکارې ډېره هغه چې هر څه برابر کړله دته یې ګدۍ ښه مزېداره واچوله او پیر صاحب مخې ته یې غوری کېښوده او څیزونه او مریدانو ته یې هم واچوله دې ښځې دا چل وکړ چې د مریدانو ته یې ورته په غوری د پاسه چرګان کېښودل د پیر صاحب په غوری چرګ کېنه نور ده کېنه چې څنګه کېناستل نو مریدان هم غوسه شو چې لکه دا خو دې زمونږ د پیر صاحب حد تک وکړه ټولو ته یې په چرګانو په غوره باندې چرګان یې ښودې پیر صاحب لري تشې روجې راوړه چرګ پې پاسه نه دی ښود او پیر صاحب هم له غوندې غوسه شو نو او دا مرید چې دی نو دی هم دغه شو نو پیر صاحب پوه شو هلکه وایي تا زما بېعزتي وکړه بېعزتۍ را دې راغوښتی نو ما ډوډۍ ته وګوره او دې نورو ته وګوره بس مرید لاړ او کوټه کې راواغېسته او ښځې ته یې ویلي چې تا ما ته پته وه ما خو یې که ته سمه شوې زما پیر صاحب دې منلی دی دا خو تا زما د پیر حتی کو کوې ولې وی نورو ته د چرګان پیر صاحب غوسه شو چې زما ډوډۍ څنګه را نور ډوډۍ څنګه را هغې ته د چرګان یې ښودې دی او ما ته نشته وی ښه تا خو چې زما پیر د غیب عالم دی علم غیب دی ورسره کړ وی یو بلکل ورسره شته نو وی ده ته خو ما په وروجو کې یو ګوته لاندې چرګ یې ښودی دی دننه غوری کې ورته شی پروت دی نو دې په وروجو کې یو ګوته لاندې چرګ نه وي او د هغه ځای نه ما دلته یې دا چل یې ورسره راغی پیر دی تا خو ما سره غیب هو ته چې کور کې څه کوې هغه ما ته معلوم دی وی ګوته دې وروجو کې ور دننه که چې دننه یې که به چرګ پروت دلته نه هلته یې د غیب علم چا سره دی قل لا يعلم الغیب الا هو قرآن وایي قل لا يعلم حسر دی حسر معنی څه ده د غیب و علم نشته مګر الله سره بل چا سره بعضې
پیغمبر دی هغه ته خدای د مستقبل خبرې وښیي معجزه ده یو نیک سړی دی هغه ته خدای د سبا یو کار وښیي یو بزرګ دی یو نیک دی عالم دی هغې ته کرامت وایي هغې ته کشف وایي پیغمبر ته کېږي معجزه ده نیک سړي ته کېږي څه ورته وایي کشف کرامت ورته وایي خو دا نیک به څوک دي دا به هغه څوک چې د پیغمبر په نقش قدم روان بس پیغمبر په سنتو روان دي زما د قسم په ذات تعالی دین هغه دی چې ما ته پیغمبر ښودلی د پیغمبر په نقش قدم د قدم کېښود بس دا ستا دین دی دا سنت دی او که د پیغمبر د نقش قدم نه د قدم بل طرف ته واړو دا دین نه دی بېدیني ده داسې ده که نه ده اوس مثلا ما ته به د کروندې چل خو زمیندار ښي زه څه پوهېږم دین به تا ته رسول الله ښي اطیعوا الله و اطیعوا الرسول د الله او د الله د رسول تابعداري وکړئ او که موږ د علماو پسې روان یو دا عالم که د امام صاحب پسې روان یو د امام صاحب که د بزرګ صاحب پسې روان یو دا بزرګ صاحب ما ته د پیغمبر طریقه رانیولې بلکل چې د پیغمبر خبره درته وکړم منه یو امام صاحب درته پیغمبر خبره وکړي منه یو پیر صاحب یو نیک سړی صالح د پیغمبر خبره درته وکړي بلکل منه دا واسطه شوه ستا او د پیغمبر په منځ کې ښه اصل خبره د چا ده د پیغمبر او د ځانه خبرې به نه دا شیطاني وسوسې شیطان درته وسوسې شابه دا چلو شابه دا چلو شابه دا چلو دا مړی شو او شابه دی به او پر محرم کې به د په قبر باندې مسوره چې او دا د لسمه د محرم ده او په دې قبر د پاسه به اوبه چې هلکه دا اوبه ولې چې وی حضرت حسن حسین تږي مړه دي هلکه حسن خو پکې مه یادوه رضي الله عنه حسین یاد کوي نو ته دلته کې په قبر وباړی وغالته تږي مړ دی نو خدای ته وګوره دا تنده د هغه په دې ختمېږي وسلې کېږي او نرې د روح افزا یو بوتل چاله خیراتي ورکه ویره دې ثواب خدای حضرت حسین رضي الله عنه ته ورسې دا اسلامي طریقه اوس دا په قبر دلته وباړل او مسور په قبر اړول دا ګناه شو بدعت شو دې د ثواب په نیت کې او که بوتل دې چاله ورکه خدای ثواب یې د ما پلار ته حضرت حسین رضي الله عنه ته ورسې او یو جام اوبه دې چاله ورکړې تږي لا او یو کیلو مسور دې چاله ورکړه ثواب الله هغه ته ورسې دا شریعت شو حضور پاک لیاو صحابي راغی وی مور مې وفات شوې ده زما لږ خیرات تړی کېږي نو مدینه کې خوږې اوبه کمې وې یو کوي که خوږه اوبه چې ته وکنم وی بلکل نه هغه یو کوي وکنه اوبې خشته خوږې راووتې وی هذه لام سعد وی دا د فلانکي د مور شو نو ثواب مړي پسې رسول څه ګناه خبره نه دا ثابت څیزونه او که ته تختې باندې مړی ولمبې د تختې لوا پخې دا په شریعت کې نه ماشومان هم نه قسم دی وړو لاغالو کې بنتې دي دا تختې لوا د ښځو یو قصه نغاره جوړه کړې او مې اورېدلي چې اوس وي بعضې مړي چې په کومه کوټه کې ولمبوي نو څلوېښت ورځې هغې کې شمع بلې وایي د مړي دا روح دلته راځي دا ځانه قصې پسې دي دا شیطاني وسوسې دي زمونږ په دې علاقه هندوان تېر شوي په دې علاقه هندوان تېر شوي دي دغه هندوان هغه رسومات دلته پراته دي نو موږ ته دا شیطان هغه څیزونه نیغ نیغ کوي ورونو یاد وساتئ بیا درته ویم بیا درته ویم دین او شریعت هغه دی چې ما له خپلې پیغمبر راوړی او د هغه په سنتو لاړ شم به دا شریعت او دین دی او چې د خپلې پیغمبر د شریعت نه بل خوا قدم ایږدم دا به دین نه وي په دنیا کې هم رسوا کوي او په آخرت دا ښځې څونه شرمولې چې دا سرونه یې وله سر تور کړي دي که نه دي څونه ښځې شرم دا لاسونه یې وله لستوڼي کټ کړي دي دا ښایسته ښکاري لاس کټ کدل ته به ښکلې ښکاره شي دا سر دې کټ که دا ویښته ښکلې به ښکاره شي دا پنسۍ دې اوچتې که چې دا لاندې ګیټۍ او دا نلۍ دې ښکاري ښکلې به ښکاري ته رښتیا ووایه وې شرمولې که وې نه شرمولې دا شیطان خویندې راله وشرمولې لوڼې راله وشرمولې میندې راله وشرمولې دې بوډاګانو ته نه ګورې دا په ودونو کې چې ګډي لاسونه یو خوا او بل خوا او لاسونه او خپې په نکریزو لړلې دي او شونډې په دنداسه او په خوله کې یو غاښ نشته دا جورابې مخې نیولې او ګډېږي او ګډېږي او کډېږي او چغې وایي دا ګناه نه کوي او چې دوه ورځې تېرې شي نو بیا انګور سره یې په پردو نه نښتي دا د شیطان میندې بوډاګانې او شرمولې پردي هلکان په دې لاره منځو یو کس د موټر نه بار راوتي په شیشه ناستي هغه کړکۍ کې ناستي او لاسونه لقی خدای دې بې خو باسه واده بجلیګر ملچپکور واده نه چا دی شرمول چې ځان چا شرمول څوک په ټرک کې او څوک د بس په سر باندې ګډۍ کې به ولې پنځه نوړی روجې دې خوړلې دي غټې روجې هغه څښه دومره په ځان نه پوهېږي شیطان په دې خلکو نخرې وکړې نخرې په ښځو یې نکونه اوږده کړي دي بیزوګانې ترې جوړې کړي
الکانو نه جنکې جوړې کړي خشته ښکلی الکان د جنکو جامې او د جنکو لباس او د جنې نه الک جوړ کړی الکان هم په شرمون او شرمون نو دا ورسره موږ مدد کوي هغه صرف ګوته راکاږي مدد ورسره موږ لوی الله باخلو د الله رسول باخلو شیطان بنا څوک بالو الله او رسول زموږ محسنان دي رسول د رسول خلیفګان علما دا موږ ته نیغې لارې ښیي د جنت لارې ښیي شیطان دې په دې بل طرف ورچي او په مختلفو طریقو دې رسول کوي یو سړی د دیوال سوري ته ملاستو ودو شیطان راغی پیسو پاسوئ دیوال در باندې راغورځېږي دی چې څنګه پاسېده او لږ دې خوا شو ډس چې دیوال پې راپرېوت دیوال چې څنګه راپرېوته نو دا سړی ورپاسېد بوډا ته وایي خدای د سره خو که تا خو د لوی غم خلاص کړم خره چې دې پاسولم یعنې دا دیوال به راباندې راپروت اوس په مړو ته څوک یې خدای د سره خو وایي د شیطان نه یاره شیطان ته ګوره ته خیر کار ته ګوره ته چې ته څوک نیک سړی یې ته شیطان نه شیطان چا سره ښه کوي وایي ما خو د سره ښه نه دي کړي وایي دا د خو به دې پاسولم که دې نه وي پاسولو به مړم خدای دې وي بې خوباسه بد مې را سره وکړ وایي څنګه بد دې وکړ وایي که ما نه وي پاسولی دا دیوال را باندې را پروتی وي اوس شهید کېدې د شهادت نه مې بچ کړی شهید کېدې تا به هم په جنت فردوس کې راته مټې والې ګوره دا د بیا سکیم او سازش هلته د مکې مشرکانو چې کله میټینګ وکړه په دارالندوه کې د حضور پاک خلاف لوی سازشي دا حرامي دی یو کس وایي د وطن نه به یې وباسو شیطان پاسید د یو شیخ نجدي په شکل راغلی نه نه وایي د ډېره پسته خوږه ژبه ده ګورې که بار هم وایسته لال نه ملګري به پیدا کړي حمله به د باندې وکړي بل کس پاسید جیل کې به یې واچو شیطان پاسید ویدار هم غلطه ده که جیل کې م واچو لوی قوم یې در نه به خلاص کړي بل پاسید وی مړ به ابو جهل پاسید وی مړ به کو کنه دا شیطان پاسید وی زنده باد ابو جهل زنده باد دا ډېر بهترین دی وجنه به څنګه یو وی څنګه به وجنو بلا قوم دې بدل به بیالي وی زه راته چل خیمه وی د ټول قوم مشران راغون شو په شریکه په حمله وکړې نو قوم به د چا نه بدله ومکروا ومکر الله والله خیر الماکرین دې سکیم جوړ کړه سازش یې جوړ کړه د رسول الله مبارک خلاف شیطان پکې مرکزي کردار ادا کړ مرکزي کردار هلته رسول الله مبارک الله حفاظت وکړي وی دا سازش شو او دا چلو که روغ سالم ته خدای وویسته او شیطانانو ورته کتل بخاری شریف کې حدیث دی دی دومره خواري او محنت کوي چې ډېر اندازه ولګوي دومره محنت کوي چې دې پړی جوړې کړي د یو د بل د پاسه دغسې نبي علیه السلام مبارک دا ګوتې داسې کړې وایي د یو د بل د پاسه پړی جوړه کړي نو اسمان ته ورسي نو په اسمان کې چې فرشتې کمې خبرې کوي چې سار له به دا کېږي بل ورځ به دا کېږي الله خو دا کارونه اکثر د فرشتو په ذریعه کوي باران به کېږي پلان کې ځای کې د پلان کې زوی به پیدا کېږي د پلان کې به دا کېږي دا به کېږي دوی کوشش کوي چې هغه خبرې راغلا کړي د اسمان نه هغه خبرې واوري او هغه راغلا کړي د اوس ګوره د خوارۍ ته ګوره نه هغه بره چې کوم ختلې د سر ته هغه کوشش کوي دا ګوره زه نه وایم حضور پاک وایي بخاري شریف کې حدیث دی هغه خبره یې واورېده چې راواورېده هلته خو الله فرشتې مقرر کړي دي هغې به شغلې راوړي چې شغله پرې راوړي دا ټول وسوځي دومره خواري ورته پته ده چې دا شغله را باندې راوړي او ممکن ده چې بچ هم شو ممکن ده چې هم سوځو بیا مغه خپل کار دی یاره ته دا څنګه کوي نو دا خلک چې دا غلا لځي ورته پته نه ممکن ده ګیر شم ممکن ده کور والا را باندې راپاسي او مړ مې هغه پلان کې غل پکې مړ شو زه پکې مړ شم او بیا هم لګي هغه پیسو ته نظر دا څرنګه دی بیا مغه خپل کار کوي نو نبی علیه السلام فرمایي چې دی ووري کنه دا خبره په یو ټکی دته پارسل کی فورا یې دته میسج کی میسج دته موبایل ولا خزر دلته راولېږي بیا دلته زی ورپسې دا چې اوري فورا یې بل ته رسي هغه بل ته زر چې دا کار به کوي نو کله پې هغه شغله راشي نو ټول وسوځي خبره لاندې راونه رسي او کله پې شغله راشي خو یو خبره نیمه لاندې راورسي ابه راوسوځي خو لاندې یو خبره راورسي نو چې راورسي نو د دوی کاهنانو نجومیانو لذي کاهن ته بیا په غوږ کې ورچي وایي د فلانکي سړي به زوی کېږي په فلانکي روز به باران کېږي په فلانکي روز به دا کار کېږي نو خلک خو دوی له راځي که نه نو دی هغه یو ټکې وایي نو هغسې خوشي
نو بیا خلق نو نبی علیہ السلام یو خبره هغه ده چې هغه د پیری په ذریعه د شیطان په ذریعه د دله ته راغلې ده هغه رښتیا ده سل ورسره دروغ یو ځای کوي خلک وایي مړه هغه پرونی خبرې ټیک نه وسله دنیا والا روانه وایي دا چې کوم یې ټیک وي دا هغه خبره چې هغه شیطانانو راغلا کړې ده د درځای ورمخامخ دا د محنتونه یو ځل حضور پاک ته صحابي وایي وی سیف فلان کې سړی د سار پاسی نه منزله نه پاسی وی ذاک رجل بال الشیطان فی اذنه وی دا په غوږونو کې شیطان متیازي